فرده ولی خذلا لازمه دا واجبه دا فرض دا اصل سیز دا دے چه کم سیز حرامی دا اغی حرامو چه کم سببو نوی کم ذرائع دی او اغی حرامو تا پا کم لار باندې خلق رسیگی نو شریعت ام ور سر حرام کی دے دا پارا چه دے اصنا دے حرامو تا پا دے لار لار نشی دا قانونی زمان پا دے وطن کے پا دے پی خور کے بعض زینوں کے دا خلقو پا دے کسو کے در نکورو نئی اگر کورونا اگر چی دروازے یہ بھی فاغی بارم یو دروازے لگولی چی ایرہ پردے سڑے پا دے دن نشی او بار کم خیالی نو اگی یو موگے خخگڑی چی پاغی باندے دا خپل خلق دن نتلیش او بار موٹرے یو لارے پا دن نلر نشی نو دروازہ خواہ سمشتا دا دوے ما دروازہ ولی لگئی دروازہ خو التا سمشتا دا دل تیرا شے ولی خخ کرے دے دا دا سبب بندو چی اسنا یو راروی پا دی لار چتا لار چی وزمون زنانا چتا دروازہ کولوی یا دا یو کسینا بل گوان تا دیو دا نظر پی پریو ندی دقا سی شریعت دا حرامو چی کمی لاری و تا رسیگی نو آغیم بندی کلی دی شراب چکل حرام شو نو نبی علیہ السلام مبارک اعلانو کہ چکم لوخو کی خلق شراب سکی او کم لوخی دا شرابو دا استعمال دی نو دام حرام نو کم لوخو چکی بچ خلقو شراب سکل اگے کے اوبس کل اگے کے شربت سکل اگے کے خوراک کول دا متقن بن شو ولی دی دا پارا کہ اسنا دے لوخی تسو اگوری پدے کے او بس کی نو شرابو تے چتڑو نشی نسواری سڑے کہ نسوار کل پری دی نو چی دے دے نسوارو ڈبی ویدو نو بیم شنڈاو گرے گی نا قانون دے او چی پلا رزیہ دے نسوارو ڈبلے یا لا ڈب ڈبو آرے دے بیا نشی ٹنگے دے یو شینا چی سڑی منی شی او دا غی معمولی غن دے سبب ہم دے تراخ کارشی دی بے ٹنگیری نشی یو سڑی بچے دے ڈول تا دنگ گڑے دو پنارا بے ڈول سرنا تل دے بے گڑے دو بڑا شو بچو واتے بابا بس دے اس خدا اتا گور سپین گیرے شو او بد خبر دا خلق تا پوریم خاندی او من پوریم خاندی دا بس جماعت کے کین او خدا یاد آوا بچو را چنگو جماعت تے رو خو جو تسبیح ورک رو جماعت کے بناس تو تسبیح بے آلولے او ذکر بے کوچ دلی رمو دلی ڈول تا گڑے دلی ما او دا آخر وقت بلے خدای سر دی جماعت کے تیر کم پلا روادو چتے او ڈول روانو ڈنگے دا چی دا جماعت خواد رو سے دیشناور ٹوپ کلے او دا ڈول مخی تا پا گڑا شو دی تا برا چاپلار ٹنگ شی وی بچو دے بابا پا شرمو نو دیو شرمو لو گیرہ دی سمرہ دا تسبیح دی لاز کی دی ورٹو پر پا قلار کے ندی تی تنگی دل گران دی نو چی کم شری دا کم شی بلدی او دا غیغ سبب موینی نوڑے وطاو شی لکی وطا خار خراش تنگو ری روجہ کی شری روجائی دی دا بوار سن بندی او کد شربت ہوئی ننو بیاوی چی خدای دا ماخام بانگ بکلی ویلی کی گی لکی وطا خار خراشی نو شراب چی کل حرام شو نو چی کم لوخو کی با دی شراب سکل پاگا لوخو پابندی شو چی دا لوخی بن استعمالا بے ولی بن استعمالا بے دے لوخو تب تاسو گو رے و بابا پا کس کے نو اسی دا شرابو تم شوق پیدا نش نو چی خیت زلط تور شو او زلط کی اغا مینہ ورسر ختم شوا نو دا غی نفس نبی علیہ السلام اعلانو کو وی باس اس دا لوخو استعمال دل جیس شو پلوم بے زمانہ کے دا جاہلیت پا زمانہ کے بخلقو زیارتونو زتللنو شرکی او کفری عملو نبے کو زیارت تبلار اللہ غا نبے سیدو نغفتل زیارت تبلار البچی بیتے غفتل او زیارتونو نبتل او توافو نبیتے کو او تیگی بے اخکلو لے او شمع او ڈیوی بے او تبلو لے نبی علیہ السلام اعلانو کو باس دا با زیارت لتلل منشو نبتل گورا زیارت لتللو کسی چل دے خود دے دا پارے پا بندیو لگولا چی دا خلق دلتا دا گناہ کارونا کئی نو اورے گا دا زیارت دا تللو تا بلکل بندو کزا و تبیم چی خیر دے اسے زیر زیارت لا سا
تاسو آخرت توجہ با پیدا شی او قبر با میاد شی نو دا دوی زلکی او مغا دا جاہیلیت ٹک ٹک پروت تیغی اسے نچے اگر گناہ تے بیاو نشی نو چی خڑی رمو دا تیرہ شوا او دا زیارت سر چی بدی کم گناہو نا کول دا غیر نزلو نا تور شو نا پرت پیدا شو نو بیاو تا حکمو کو نہ ہے تو کم عن زیارت القبور علا فضوروها فینہا تذکر الاخرہ ما خو تاسو دا زیارت تا منے کڑے وے دا قبرون دتلونا ولی تک تاسو بالتا دا گناہ کارو نا کول ما منے کڑے چیسے نا نیکیلم ورشنو گناہ تا ورواو نڑے نو اس تاسو زلونا تور شو نفرت پیدا شو اس کا قبرون و زیارت لدے نتلے شے ولی خیرت تا تیادے نو قانون و قیدہ دادا چی گناہ حرام شو دا گناہ چی کم اسباب دیو پا کم الار ورطا رسے گے نو اغا اسبابم خود پتا بندائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بخاری کی حدیثی و مثال ورکائی او فرمائی وی گورا دا چازمکا دا وقت گیر چا پیرا شپول تاو کڑے دے یو شپولی تے تاو کڑے دے دی دا پارا چی دا دے شپول دا غنو شپول دے چی دا چا گڑا چیلے را در ننشی نو ای میرا بانی کوا دے شپول سر نزدیک گوری گڑا چیلے انو سرے گورا شپول سر نزدیک گیا دا نو آگے کی خویت سرو لشے خو اغم پابندی دا دا شپول خوا کے مسارا وا ولی اصلا چی شپول تا دا گڑا چیلے نزدی شی او دن نا اگوری چی دن نا خو بلا شو تل دے او چی تسول امونی ور دن نا نشی چرتا نو دا گناہ نا خو منے تا او گناہ تا چی پکم لار رسے گے اغا لار تب ام نور نزدی کے گے ولی گناہ تا دے چی تزلو نشی دا قانون دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ذل پکور کے تشریف فرماؤ ناستو دو بی بیانی دے نبی علیہ السلام حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ او حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ داور سر ناستی دی جو صحابی دی دوال استر کو باندے نابینا دے عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ دیر ادن نشو ورلون دے پستر کو دوال بی بیانی ام اقسی ناستی دی حضور پاک اگر دوالو بی بیانو تا دا مسلمانانو میندو تا او فرمائل وی تاسو پردی تا شے اصلی را گئی اغیو تا سوئی وی علیسا ہوا اعما دی لون ندی لا یو بس دی خلون دی پستر گو نبینا دی دی خمونگ نینی کنا او راج اغی پدل کے سوچ دقا چی گو چی دی خلون دی پستر گو نو کرانا نواتا نو دی خمونگ تن نگوری نی زمون پا مخ نظر لگی نی زمون پا لاس نظر لگی نی زمون پا خپا نظر لگی نی زمون وی اختور تخکاری علیسا ہو آما دی خمونگ نینی رسول اللہ مبارک سو فرمائل افا عم یاوانی انتو علستو ما تب سرانی ہی تا سران دی ایسا تا سوی نین ایسا کاغی نینی تا سو غور تا گورے کنا گورا دینا پتاو لگی دلا او دا بی بیانی دا مسلمانانو مین دے قرآن حکیم دا غی مطالق اعلان کرے دے اتویبات لتویبی چی دا پاکی خزی دے کہ دا نبی علیہ السلام مبارک دا غیق دا پارا کمی خزی خدا منتخب کرے دا غی نا پاکی خزی پا دنیا کے نورے نبی چی قرآن اعلان کئی اتویبات لتویبین دا بی بیانی پاکی دی دا پاکی زدی دا پاکیزہ دی نو چی اللہ و تا پاکیزہ وئی نو سمر نیکانے شوی سمر پاکی شوی لیکن بیام و تا رسول اللہ مبارک فرمائی چی کاغلون دی تاسو تا نگوری تاسو غور تا گورے کنا فردتے ہوکے دا ولی دروازہ بندو چی دروازہ بندشی چی او خز سڑی تا پا خنظرم گوری اسنا چی پالکی سخارق پیدا نشی او سروانی جوڑ نشی نو دا قانون شو نو سڑی خزو تا قتل او خز سلو تا قتل دا پا شریعت کی گناہ دا نبا گورے نبا تسلی تا گورے نبا خز تا گورے او خز با مکمل پردہ کئی دا چی دا کور نبار اوزی نبا با پردہ کی اوزی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی کم خز چی دا کور نبار اواتل او دیزان دولی که نو شیطان دا خز دا خلقو پا نظر کی نورم دولے کی نو سلی و تا گوری پلار چیزی نو دا بدا سے چال نگی چی سڑی دان ترا مائل کی پلار چیزی نو دا با اغا خوشبو نیستی مالی چی اغا بوئی کئی پلار چیزی نو دا با مخ پٹ ساتی
دا به لاسونه پټ ساتي، دا به خپې پټې ساتي، دا به ځان نه بربنډی. نبی علیہ السلام فرمائی کہ سڑول اگ خوشبوئی پکار رچی بوئی پکی اور رنگ پکی نہیں، رنگ والا خوشبوئی بسڑی نے استعمال او خزل اگ خوشبوئی پکار دا چی بوئی پکی نہیں اور رنگ پکی. خزل رنگون جیز اسم کا خدے دا بازارونو کے رنگون منگون اخلی او دا خاون دا پارزان ڈولے کئی پا مخونو باندے یا پا شنڈو باندے او سرنگون منگون لگئی دا پا شریعت کی جیز دی، منع ندی، دا عارضی تزیین دے، دا خیر دے، دا جائز دے. اگا خوشبوئی کے اگے کے بوئی نی رنگ پکی ہوئی خزول جائز دے، اگا خوشبوئی کے اگے کے بوئی ہوئی اب خزن استعمال ہے. ولے لکہ دا بوئی لارشی پا سڑی باندے ہو لگی نو سڑی بیا توجہ خزے طرف تا پیدا شی، نو خزا با چرم اگا کار نہ کئی کہ دا پا لارزی او دا سلو سوچ زان ترا مائل کی، دا سلو سترگ زان ترا مائل کی، دا سخت گناہ دا ناروات دا نظر کسڑی خزو تکی او دا گناہ پا نزیتے کئی ہو دے ناروا ہو کد گناہ پا نیت نینو بیام مکا و گناہ تا بتاوشے دا نظر چے خد سلو تکی کد گناہ پا نیت کئی ہو دیر لوے جرم دے العین ان العین زانیا دا سرگ زنا کارا شوا چے سڑے پہ خدو تا گورے و خد پہ سلو تا گورے ہو کد گناہ پا نظر و تا نگوری نو بیام خد با سلو تا نگوری ولی اسنا گناہ طرف تا چرتا ورتاو نشی. دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث تے دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ او دا حدیث قدسی دے، حدیث قدسی دے توئی کہ نبی علیہ السلام دا خدین نقل کئی. نو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ما دا نبی علیہ السلام مبارک نوری دلی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی عن ربه عز و جل او نبی علیہ السلام دا خپل رب نہ نقل کئی اور رب سوئی رب فرمائی النظرۃ سہم مسہوم من سہام ابلیس، النظرۃ سہم مسموم من سہام ابلیس وے دا نظر کی دی دا خراب نظر دا دا شیطان دا غشو نہ زہریلا غشرے دو قسم غشی یو دا دی چی سڑی دی پہ اوشتا نو زل آغی غشی نباکی دی شی غسلی مل شی او یا کدا غشی ری ترو استا نو آغ زخم بجول شی او یو با دی عربو دا چلکو چی توری لو دی غشی لبی دا زهرو بور کلی او بو که اور که بی گرم که نو چی کلا گرم شی نو دیر خلق و بور که دا لواران نو دا زهرو بو که بی اومندو نو آغا غشی با زهریلا شو نو چی کلا با آغا زخم جول کنو آغا زخم با بیان جولی ده ابا زہریلا وغا زہر با زخم تن نہ وتل کہ نہ نہ بوتل ابا جوڑے دل نہ. نو نبی علیہ السلام سوئی النظرۃ سہم مسموم من سہام ابلیس دا شیطان پر غشو کے یو غش دی خو زہریلا غشے زہریلا غشے نو دین بزان ساتے من ترا کہا یو سڑے دے او یو خدے ولی دلا اس دے وطا دا نظر کئی نو دا دا سے شولا کچھ شیطان یو زہریلا غش استعمال کا دا دا سے زہر دی کہ دا غا خد تم نقصان رسی سے رائد کی او تا تم نقصان رسی نو فوراً تا تا خدے رائد شو او زمان دا دی مولا دا تقریر دا تر آیا چھو او مولا سے پجمے پر از بینو چی دا گناہ دا دا خو زہریلا غش دی دا خو تاوان پیدا کئی نو فوراً دی تستر گی خطا کلی نو چستر گی دی خطا کلی نو گلتنے کی دی سمرا شوا نو اللہ وی گوری دا نبی علیہ السلام دا لانا نقل کئی من ترکہا مخافتی چاچ زمان دا یاری دا وجہ نا دا نظر دا غش ول استعمال نکا نظری فوراً والا زما دا یری دا وجه نه نظر فورا والو نو نتیجه سشوا ابدلته ایمانا یجد حلاوته فی القلب و دا بول ز پداسی ایمان بدل کم چې دا غی خوان بدی پر خپل کې محسوس ای دا نظر اخوا کو پداسی ایمان به ولا بدل کم پدل کې بوله داسی ایمان پیدا کم ابدلته ایمانا یجد حلاوته فی القلب چې دا غی خوند او دا غی هغه خوش و خوشحالی به دې پدې خپل لکه محسوسه نو صالح خدی ته نظر او خدا صلی ته نظر دا گناه شو نه روا دی په گناه کې به مبتلا شي. علما وی وک صلی عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه غوند لوی صلی او خدا درابعه بصری غوند نه کا خدای
رابعه بصریا هغه په خپل جون کې دې د قران د آیت نه بل څه کې د خولې نه دیسته چې چا به مو سره خبره کوله نو جواب به د قران شریف په آیت ورکاو داسې آیت به وي چې د هغې نه به جواب معلومېده چا به هم دې تپوس کاو نو داسې آیت به د خولې نه وویسته چې د هغې نه به د هغه هغه مسله معلومېدله دا قانونو بس د هغې د دې نه به خبرې معلومېدلې نو قران د آیت نه بغیر خولې نه بل ټکې نه رسې دومره نیکه ښځه وه نو یې که سړی عبدالقادر جیلادی رحمت الله علیه وي او ښځه رابعه بصری غوندې ښځه هغې او دواړه په یو کوټه کې کېناستل په ګنا په نیت نه اسې کېناستل نو وی دریم به ورسره شیطان وي اوم به دا عبدالقادر جیلانی صاحب او دا څومره نیکان څومره بزرګان څومره صالحان خو درېمې مینځ کې څوک دی شیطان د شیطان نو دو کسا چې د یو بل نه پرده واجبي پردی دا به دواړه یو ځای نه کېږي بالکل به نه کېږي یو کوټه کې به نه کېږي نبی علیه السلام مبارک نه ورته تپوس وشو افرأیت الحموه د الله رسول د لیور څه حکم دی د ښه د لیور د خاوند رور وي الحمو الموته خو طبعی ده وایي لیور سره به په یو کوټه کې ښځه قتل نه کېږي ګنا ده په یو کور کې به لیور سره بالکل یوازې نه اوسي ګنا ده او که خپکه گیما زمون په وطن کې رواندار د لیور سره په موټر سیکل شاته سوړی لیور سره شاته موټر سیکل باندې خاون اور ته وای ها زما دا اگر رواندار دی لار خراب وځه په موټر سیکل و سره شاته سوړ شي او لاس ته راتو کی او روانه کی په سلور مزه بنا روا هرا ګناه ده ګناه ده مارونو د ترور زوی سره د تر زوی سره د ماما زوی سره چې کوم انسان سره نکاح جوړ دی دا خاون مړ شو دی لیور سره نکاح کیږي دا رور مړ شو دی لیور سره نکاح کیږي چې کوم انسان سره نکاح کیږي هغه سره یې کوټه کې یوازې په کور کې یوازې په موټر سیکل تلل د موټر په سیټ ناستا د بس په سیټ ناستا زما قسم د الله په ذات چې ګناه نه راو ګناه کبیره لوی ګناه دا ولی مونږ په گناهونو کې سری دا ولی مونږ الله خفه کوو دا ټول گناهونه مونږ لګیا دي کوو په کور کې ده دا بالکل ناروا دي حرام دي او دا ښځو فاس فسادونه خوشته کنه د هغې نه خلاصې دی کم ځای شي نظر خو ډېر لوی لوی خلق تباه کړي دي د دمشق په جامع مسجد کې یو مؤذن بانګونه به خو پخوا لوډسپیکر نه وې نه به منارې ته ختېده په مناره کې به بانګو لګیا دی او خشته آواز دی سپینګیرې د شپې تو او یو اتیو کالو تقریبا بوډا سپینګیرې سړی دی مناره کې بانګ وي او زمونږ فقها لیکي چې سړی بره په کوټه کې کیا په مناره کې بانګ وي نو د حی علی الصلاه او حی علی الفلاح د پاره ښي طرف ته او ګس طرف ته مخ بارش دی ولې چې د آواز یې خلکو ته ورسېږي مناره کې بانګ وي لګیا دی حی علی الصلاه حی علی الصلاه دی خو یې مخ راوړو حی علی الفلاح حی علی الفلاح او چې دی خو یې مخ راوړو نو د دې جومات د ګوټ سره یو کور و دیوال سره خوا کې د یهودیانو کور و هغې کې یو جینۍ باندې نظر ولګېد حی علی الفلاح په وخت کې چې نظر یې ولګېد بس نظر خښ شو زهریله نظر دې خښ شو طبعی کوي سړی او غشې چې په کوم ځای اولی هلته زخم پیدا کوي او نظر والا غشې هلته زخم وروستو پیدا کوي چې کوم ځای نه ووت زخمي کوي لاول دا داسې غشې دی چې هلته زخم هم پیدا کوي خو هغه معمولي زخم دی چې د کوم ځای نه ووت د کوم ځای نه ووت ډولونو نه لومبې بم چې کوم ځای نه خلاص شو هغه ځای بیا سوری کوي دماکه چې کوم ځای وشي بم خلاص شي نو نور خلق هم تباه کوي خو هلته کډاو باسي که نو باسي نو دا هغه غشې دی چې د چا د سترګو نه ووت کډالته جوړوي تاوان هلته راول پیدا کوي بل ځای ته روستو رسي هلته تاوان پیدا کوي نو بابا چې سنګ وکتل نو بابا نظر اوچلو نو دماکه پړکې وشوا دماکه وشوا اړه سوری شو چې بانګې سنګ خلاص کړه نو سر یې ورښکته کړه اجنه ته داسې په برغو نیغ نیغ ګوري بوډا شیخ الاسلامه بیخ دی وزه د شپې تو اتیا او کال دا سکه اخذ په پیش وا جنه هغه د نه आवाज ورکا اے بابا جی دا سکه پر دو کورونو تا ګوري پر دو خذو تا ګوري دا سکه نه وته وای بس د می ولید او زما خو خښ بابا خدای ته وګور دا سکه نه نه زما د سره مینه پیدا شو او یره درخواست ته کوم ما سره نکاو ما سره واده
بابا ځان ته وګوره ما ته ستا خو د نوسی په ځای د کال وسی په ځای دی نو ته ساته څه ګډې وډې وې خو دا عشق داسې شی دی چې سړی ړوند کوڼ کړي دی ړوند کوڼ دی چې د هغه شلم اسمان نه چغې وام دا څونه خلک به وري ړوند کوڼ شو ګوره د نظر طبی ته ګوره کنه شرم لال خطا حیا لاله ختمه شوه نظر سره شرم لم لاړ شي او حیا مو سره بیا لاړ شي سړی بې حیا کی بالکل ما خو وې داسې دماکه سړي کې وکړي چې تبی راولي سړی نه حیا غونډه کړي هغه جنې وتی بابا خدای ته وګوره نه کنه داسې کار دی جنې ما سر نکو کا او خیر دی شریعت کې خدای عمر سقید نشتا او ته چې څه مهر غواړې پیسې غواړې هر څه چې خولې نه وباسې در کوم بس زما اړه در پسې بیللې دی ما سره خامخا واده وکړه جنې وتی بابا جی ته مسلمان یو زه یهودنه یم زموږ استاد دین دی یو بل نه جدا دی دی وته وی خیر زموږ په دین کې د مسلمان د یهودنې سره نکاح جایز دی او تاسو وی ګورای کی غیرت ته وی استاد دین کې خو جایز ده خو زما ضمیر مال اجازه نه راکړي چې د یهودی نه ماته بابل چاته په نکاح کی مسلمان ته په نکاح کی یهودی ته په نکاح کی مینتو نظارې شروع دي چېغه شروع دي خد جنې تنگ کړه او جنې و تاخیره کې او شرط وي وی خد دا سې کار دي نکاح د سره کوم و در سره کوم خو د ایمان دی پرې د يهودي شاه نه ده نه کور غواړم نه کالی غواړم نه پترې غواړم نه مهر غواړم راځه بس د اوس نه دی خد اوس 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 راځه بس يهودي مولا لزو نه پلار سره مشوره او نه مور سره اوس د سره نکاح کوم زه چې دوی کم خواوېستا کورته ده راځه بس اوس کنه را میدان ته شه بوډا دې بیا دې مقابلو بوډا دې مقابلو پیسې محرم نه غواړم خو يهودي کېږي وا ته کېږي راځه بس یو زو چې استاد ایمان پته ولګي او بابا وته وي ما خو شپې تا کیا کال بانګونه وي تلاوت ذکرونه مې کړی ګیرې ته مې وګور خلق بس وي نو وي دونه کېږي دونه کېږي ما سره مینه ده زما دا شرط بل نشته اخ دې سبل شرط وا جیداد غواړه کو اسم نه غواړم د قیاوس غواړم کګه را میدان ته خزه ګران خبره ده بانګونه منځونه مې کړی دي نو بس ګران ده مخ ته خواړه ضرورت کې پر دوه خود ته سره پاره ګور چې دې ختم شو په چې بل کار خونه کیږي وی خا یقین یقیني خبره ده کدي يهودي شم نکارا سره کې وی بالکل یقیني خبره ده وی خا ایمان مې پرې خو ده يهودي شم دره ده ایمان مې پرې خو ده يهودي شو دره ده ده اقرار مې وکړ وی راځه خو چې کوړې باندې پکی خو دا خو په شوق کې او په منډه په تلوار او چې کله به ورسېږه ما چې تاسو شو کوړې نه راو خوې ده او دا سی راو خوې ده چې زمکه لا راو رسې ده د قصټیو لګې څټې مات شو مردار ګوره نبی عليه السلام مبارک فرمایي وی ډېر کرته یو سړی او د جنت په میاس کې به یو لیش مزلی یو لیش وی دا سه کار به تیو شي چې د جنت په دې به دوزخ ته ورږي دا خدا غمر ګو دا په خامخه خوې ده مګر خدای چې کم ټیم مقرر کړی هم پاغه ټیم بمري هغه کې یو سکند مخکیوالی رستوالی نه کیږي دا ولا خدای لیکلی و چې تمام د خپل خوېږي ورا غورځيږي او شټ پدې ماتيږي عمرې با نو کده را نظر نه میچلولې او دی يهودي شوه نه وي نو بانګې وې ګوره بانګ اخره کې وی لا اله الا الله الله اکبر پکې وې او اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله ورسول خال پاس دی نو که يهودي شوه نو ودا باغ نه پاس مړوي نو شهادت پم نصیبو او نه به جنت ساته او يهودي جو د جنت په کم طرف تلا دوزخ تا دا د صد برکت نه لاس دا د سترګو د نظر د برکت زکه حضور پاک فرمایي چې السهم النظرۃ سهم مسموم من سهام ابلیس اوس به بلا معنا وکما ابلیس دی په غشی ولی بلا معنا اوس کومه خپل معنا څوک دی په غشی ولی ابلیس دی په غشی ولی سوره کید چې شابه نظر کاوا د نظر دا ګنا د ته ابلیس په دا وسوسه په ذری په دا زړه کې اچي پری دی دینا خطا خطا کوي دی نو ولید ابلیس په غشی ځانولې او ابلیس دی د وسوسه نه کم غشی تاله په زړه کې درواچو نو پاغي ته ولی مسلمانو دا دا رسول الله مبارک خبره ده در رب العالمین نے نقل کی نو دیو جنا اللہ پاک صلوتا اعلان کی رب العالمین قرآن حکیم کی اعلان کی کہ قل للمؤمنین اے دا اللہ محبوبا اے زما محبوبا دی مومنانو دیو اعلانو کا
یغدو من ابصارهم کی نظر خطه کی او خود تا نظر نکی ویحفظو فروجهم او دخپل اندامون حفاظتو کی که نظر دے اولگو اندام روانی کی خپی روانی شی بیا نظر دے اولگو نو جب روانی کی جب خبر شروع کی نظر دے اوچلو نو سترگی ہمیشوالی کی اور اگا بیا بیا وتا گورم یحفظو فروجهم دخپل اندامون حفاظتو کا ویحفظو فذالک ازکا لهم ان الله خبير بما يصنعون ور دې سره بس تازل پاک پاتې شي نظر به پاک پاتې شي او کته وې سو خوشتا نه دې لار کې بل سو کې تا وب غورما سو خوشتا نه یا پدې موبایل کې ودی جنې تا وګورما سو خوشتا نه بلستن کې دن نه نو ان الله خبير بما يصنعون الله ایمان پټ نه ګور زر نه خبردار دې اعلان حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چکل مصر پتہ شو او حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ عنہ گورنر شو مصر خو مصر خو تاریخی زمکہ دا مصر کی خو اغزے دے کہ حضرت یوسف علیہ السلام بادشاہ پاتے شوید وزیر او بیا بادشاہ او مصر خو اغزے دے کہ یعقوب علیہ السلام سرد زامن و لال او ال تک دیرہ شو او بلا نسل جو خدا پیدا کر او مصر آقا زیو کہ فرعون پا مقابلہ کہ خدا حضرت موسیٰ علیہ السلام رو لے موجزات و تو خودل او بیا فرعون خدا پا درینیر کی وسر غر کر نو مصر خو مشہور زمانہ نو مصر خو قرآن حکیم کی ذکر راغ لے دے نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لار مصر تا جدا مصر فتشو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ دا مصر گورنر دے راشد لال بشو روان دی سیبا مصر تا دی ساروی کم دی او خلق دیر دی حضرت عمر صاحب تر یو غلام او غلام په شریکه یو اوخ دی غلام پړی نی ولې دی عمر صاحب په بارا سور دی دو دو کسانو لیو اوخو مثلا دو میلا یا دری میلا یا یو میل یا سلور میلا به یو سورو نا به بیا کوشو پړی بیونی ونو بل باغت سورو دا عمر صاحب دا کزیدو نمبر راغی وی ادرے گا کزیدو غلام توی تسورے گا غلام توی صاحب ویده با پلی نسم کر زمان نمبر از دکو دیدو را امیر المومنین تو خو بادشه زو خو غلامیم دا کار زما دی خدمت زما دی ما با پلی نیولی سیب زبرن نوی خیجه برا عمر خضور ورو رضی اللہ عنہ اللہ اکبر سیب دا خلق بس وی چه امیر المومنین پلی نیولی بلوطوی سیب تکی نا او منگ بس تا پا دے دخپل غلامان و نمبر بدلو را بدلو وی نا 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 قیامت پرد با عمر خدای لسا جواب ورکے اللہ بتا پوستے اللہ لبس جواب ورکے دا انسان او جیبا دیکھیں وہ خبر دا تو کما چکلا مصر تر سیدل نو ال تبیا دا غلام دا سوری دو نمبر را عمر صاحب لاندی کشو غلامو تی صاحب سکے پی استما نمبر دا کزی دور آگے یا صاحب دا غد مصر رو رسید او طول خلق دا استقبال دا روتے دے یہودیان دی پا مصر کی عیسائیان دی پا مصر کے او ستے استقبال دا روتے دے نو دا خلق بس ہوئی من پوری بخان دی چی امیر المومنین بانی تاسو دا پڑی واگیا نی ولی دا او یواز امیر المومنین ندے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلیفہ دے لویس شخصیت دی اگر وی نا نا دا سبا نکی گی نمبر زما دی انصاف نبا کارلم غلام تا وی خیجا خلق مرتا مینہ تو کہا سیبا مم شرم امیر المومنین لگ دو دری کلومیٹر مزل دی دیبانی مم نچو بل سوک با پلی نویسی بل خود تمک وی نا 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 انصاف نبا کار آخر کس چو سیب غلام برا سور کر یہودیانو کتابون راقی سری عیسائیانو کتابون راقی سری غیت گوری او عمر تا گوری چه او گوری چه دا من کتابونو که دا نبی علیہ السلام دا دویم خلیفہ کم صفت را غلی دے چه داو مغا دیو که نده کتاب تیو که تلوی کم وی دا امیر المومنین دا غا اغا اوخو دا غا غزیب معلومو دا غا اوخو دا غزیب معلومو لخکر با پینزه سیو یا وی ساکی با امیر المومنینو نو خلکو تا با پتاوا نو چرالل او دا غا اوخ تیو که تل عمر صاحب چپ شه غږ مکړ غږ مکړ وی تاسو وی تاسو د امیر المومنین کم اوخته وی دا اوخته هغه باندې غلام نستو هغه یو قتل غلام تا وی بس وی دا تاسو امیر المومنین نه دی وی
زمون په کتابونو کې چې د درې د دویم خلیفہ کم صفت راغلی دی هغه دا سړی نه دی. هغې وخندل وی دا پړی چې نیولی دا امیر المؤمنین دی، حضرت عمر فاروق دی، چې ورته وکتل وی دا دی. نو یهودیانو عیسایانو دا چل کړی و چې هغوی خو به په بازارونو کې سوداګانې خرڅولې، نو جینکو ته وی داسې کار وکړئ چې دا سوداګانې تاسو خرڅوئ، مټې ښکاره کړئ، مټې ښکاره کړئ او سرونه سر تور کړئ. او د مصر خلق خو دیم ښکلې غشته خلق دی، خوبصورت خلق دی. نو تاسو چې دا بنګړي منګړي او دا سودا مو دا خرڅوئ، نو مټې م ښکاره کړئ، سرونه م سر تور کړئ او سټونه م ورته ښکاره کړئ. نو دا مسلمانان به په ګناه کې مبتلا کړو. نو که دین کله په ګناه کې مبتلا کړل، بیا مونږ ته دو پیسو هم نه دي. تر څو چې مسلمان کې حیا او غیرت وي، نو کافر دته نه شي ټینګېدی. خو چې د مسلمان نه حیا ووت او غیرت دې ووت، د ده مثال د بادیوی دی، بوس دی بوس دی، ته پکې کوه بیا ګوره. د هغې ته هم په کتابونو کې دی نن مسلمان ولې ذلیل روان دی، د ده د سترګو نه حیا وتېره، زړه نه حیا وتېره، ځکه بے حیائی. او دا کافر هم دا سوچ چې راشه مسلمانانو کې فحاشی پیدا کا، بے حیائی پیدا کا، بیا چې څه ورسره کوه کوه، د ایمان طاقت او زور بتې وځي بیا. نو جینکو سرونه سر تور کړل، مټې ښکاره کړلې او ځای په ځای ښکارو کې سامان خرڅو چې دا فوجان د مسلمانانو راشي نو مونږ ته به وګوري، په فحاشه کې به سره مبتلا کړي. او بیا هغې هغه ادان داسې کوله چې مسکا کېدل به م ورته او قتل به م ورته وادونه به م کول، ما سره دا شی دی او دا شی دی دا شی دی. خو چې عمر صاحب هر څه ولیدل پوه شو چې دا څه پیغام وړی ده، او خشته جینکی دی، دا خو دا ټول فوج زما د ګناه د نظر په ګناه کې اچي، دا خو تباه کوي زما دا فوج. نو یو سړي ته وی راشه د قرآن شریف یو آیات ووایه، اله شابه دا قرآن آیت وایا. نو هغه سړي په ښکلې آواز دا آیت تلاوت کا، قل للمؤمنین یغدو من ابصارهم ویحفظوا فروجهم ذلک ازکا لهم ان الله خبیر بما یصنعون. چې مسلمانانو ته ووایه چې خپل نظرونه ښکته کړي او د خپل اندامونو حفاظت وکړي، دا ستا دپاره صفی د زړه ده او د وجود ده، الله پار څه خبردار. او بیا څه وایي، وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن. ښځو ته مو وایه چې خپل نظرونه ښکته کړي، یوایه سړو ته نه، یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن، هغې هم د خپلو اندامونو حفاظت وکړي. ولا یبدین زینتهن الا ما ظهر منها. او خپل زینت او ډول به نخکاره کوي، دا به نخکاره کوي چې کوم ډول ځای دی او د سړو نظر دان ته راکاږي نه به ښکاره کوي. الا ما ظهر منها، هغه چې مخلص او خلاصیت یې نه وي، یو ځای ښکاره شي نو بېله خبره ده، مجبوري شي او مخلص یې نه، او یو ځای ښکاره شي، ګوته ښکاره شي مثلا، یا سترګې ته خو پړونې به خامخا لرکې، وسره تندي شي څه ښکاره شي مثلا، پوزه وسره ښکاره شي، غوږ ښکاره شي، مجبوري ده، پروا نشته، دا پروا نشته. ولیدربن بخمرهن علی جیوبهن، د پړونې علاوه په دې سینه د پاسه لوپټه م ورواچوي. په پړونې خو ښځه پټه شي، په کمیز خو ښځه پټه شي، خو د کمیز د پاسه یو لوپټه دې په دا ګریوان ورواچوي. اے چې دا آیت کله نازل شو کنه، نو صحابیات خو به عمل فورا کو، دا غي بغټ غټ صادرونه او پړونی بولو پټه نه وي، نو فورا نه د پړونو نه غاړې وشلولې او دا غي نه ځان له فورا لوپټه جوړې کړې، لوپټه په سر کې. ولا یبدین زینتهن الا ما ظهر منها ولا ولیدربهن بخمرهن علی جیوبهن. نو لوپټه مو اچو پړونی په پاسه واچو، گریوانو نم پٹکا. ولا یبدین زینتهن الا لبعولتهن وابائهن وابائی بعولتهن وابنائهن وغانهن. دا ذی رحم محرم وتوی چې کدا خپل زوی د مور مخ ته ګوري، لاس ته ګوري، مری ته وګوري، اوړاغ گیلیچو ته وګوري، دا خیر دی. رور وته وګوري چې چا سره مستقل نکاح نه کیږي، نو دا خپل خور رور د خور مخ ته وګونو تا کور کې اوړه بناږي، مټو ته به ګوري، او داس باندې کې لیچو ته کتی شي، خو ته کتی شي، زوی مور ته کتی شي، دغه سه رور خور ته کتی شي، ها یا سوته کېږي داسې نږدې رشتہ دار شو مثلا پلار لور ته کتی شي، دا هغه څوک چې مستقل نکاح و سره حرامي،
هغه وته بیا کتیش دا پرده لازم شی دی زمارونو کول. ما یو دل یو مثال ورکړو، هغه ډیر زیات خور شو، هغه دومره خور شو بیا چې ما ته چا په وی په دې فیسبوکونو مرالل. مثال مې را دی ورکړو د پردې د میوې مثال مې ورکړو. ما وی ترسو چې میوه په پوستکی کې دن نه نو دا محفوظ ای او که پوستکی رې ته لرکا لکه مثلا د سیو نه دی پوستکی لرکا رښتیا وایې مچان او ماشی پې بنګیږي که نه بنګیږي او څښاشي ته نه شي. اے کیلې ته وګوره، کیلې ته کیله په پوستکی کې بنده ده نو محفوظ پرته ده، خو که د کیلې نه دې پوستکی لرې کړه نو ماشی مچان پې بنګیږي که نه بنګیږي، نو څه چل به وشي بیا؟ فورا څښاشي. دا قانون دی، دا قاعده ده. د څرنګې ښځه میوه ده نو چې دا په پړونو کې بند دا محفوظ ده، او که پړونې دې ته لرې کړلو پډره ته لرې کړه دا څښاشي بیا، دا څښوالې معنی څه بی حیا شي بیا، دیکې بی حیایي پیدا شي. تمہارو مو خو مسلمانان یو ډول وای الحمدلله، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم به زمون اعتماد دی چې کومه خبره کوي د خدای تر طرف نه وای، شری خبره د خدای نه وای، او بیا دی به دا خبره هغه کوي چې د مسلمان خیری پکې عزت پکې. قسم په خدای چې حیا دی رچت شه دی کوي، خدای پاک دې بے حیا نه ساتي. نبی علیہ السلام مبارک حجۃ الوداع کې را روان دي، د مزدلفه نه چې کله راځي مینا ته، نو شاته ورسره حضرت فضل ابن عباس رضی الله عنه پوخه ناست دی. فضل ابن عباس یې د تره زوی دی، د حضرت عباس سره زوی دی، او دې ډولې و خشتاو، دې خشتاو ډولې و او هله کوره کوټې و. د خصعم قبیلې یو ښځه ده، اخذم ځوانه ده، د نبی علیہ السلام مبارک نے تپوس کو نو په حد کې او خزو مخ کار کړی. حضور پاک نے تپوس کو ویل الله رسول ان ابي زما پلار چې شیخ کبیر ادرکه الحج، حج په فرض شو او شیخ بوډا سپینګری سړی دی، په اوخه د پاسه ټینګی دی نشي غورځيږي. اف احج عنه، دا الله رسول زدا خپل پلار په حج وکما؟ نبی علیہ السلام مبارک وتے نعم حجی عنہ، بالکل دبلار طرف نہ حجو کا. نو دی فرد ابن عباس دی جنہ تا قتل، انسان دی نظر غیر اختیاری پریو دی. رسول اللہ مبارک چو قتل چې دا لک خودی جنہ تا گوری، نو زر لاس شاتا تو کو او دا فرد ابن عباس سٹے بل خوار والا مزوری و تغد گو نکو مخی ولا بل خوار والا. نو حضرت عباس و توی لاللہ رسولہ لی ملویت عنقا ابن عمکا، وی دا تر د زوی ست ولی بلخوا والو؟ صحابه خو تپوس کوي چې څه معلومات و ولی دی د تر د زوی ست دی بل طرف ته والو؟ حضور پاک سو فرمایل وی رأیت شابا و شابتا فلا آمن الشیطان علیهما، وی زوانا و زوانا می ولیدل، نو وی د شیطان نه په د بچوالی نه اعتماد شیطان په دې خبره زه دا رله مې دارا نه لل چې دی به د شیطان نه دا دواړه محفوظ شي، د شیطان نه او په امن شي. شیطان چې تروانې په منځ کې رانه ول ازنا جینې ده ته دې هغه ته په سترګو کې خوم قصې پیسې کېږي بل زنا غره جوړ زما ړونو دا ګوره. اوس عادت افضل خو د رسول الله مبارک د سره زوی دی، نیک سړی دی، لیکن دا یو قانون خلکو ته خاو اگر ممکن نه چې دا خبره نه وي صادره شوي، خو دا قانون خلکو ته خو جلسه بنه کوي، نو خدا چې دا کور کې دنه پرده بکی. بعضې داسې یو مجبوره زمانه راشي چې لیور نه سره کور کې که ورته وایي چې لیور نه پوره ستر کوه نو غم جوړېږي، بیا خفګان جوړېږي، په کار خدا چې خفګان جوړ شي خو جوړېږي. یا بعضې وخت کې د تره زوی راشي، د ماما زوی، ترور زوی راشي، اوس که ته ستر کوې خو ډېره ښه خبره ده، حکت ستر کہ غم جوڑی گی، فتنہ جوڑی گی، جنجال جوڑی گی، وہ خاندان والے گی. نبی آپ کو کہا ادا جی کری دی کہ سلام دے پیچھے السلام علیکم، وعلیکم السلام. او کدا سی دی یو زل نیوی دی مخ تو گوری نو خیر دی، ازر دی مخ اڑی او ناستر وہ سر نکی یو دی لاس دی نور کئی گوری زمان بوتن کی خلق لاسو نام ور کئی لاس بنا ور کئی وجود با سر ننزے کئی یو دے بو سر نکی نی اسی سلام علیکم وعلیکم السلام مقصد بیا والا
دا دی وته پلا څنګه دی کور واړه باندې خدي او مخ دی یو بل تناره کنه مخ دی شاده تو کیګه نو هغه زمون وطن رواج دی خو خونه نه داسې په کار خدای دې کوله بندسته ترو کې پردو کې هو که داسې کوي د ضرورت په وخت کې فتنه فساد جنگ سره رحیمه قیدل او اختلافات جوړیږي نو بیا خیر دی سلام کلام په یو بل چولې السلام علیکم څنګه کور باندې خدي او خیر دی ټول ټیک ټاک او مخ دې واره کوټه کې اوسه نه کیږي یو درې ناس نه کوي وسره او بشر بتو کې ماشوم پلاسته ورور خاون ته دې وراشه راشر بتو بوله اوسه نو کیږي که یو سړی پرده کوي نو کیږي دا نه چې نه کیږي دا ضروري سیزونه دي دینه دې لوی مفاسد جوړیږي او دینه دې لوی فتنه جوړیږي او فتنه دې ګوره جوړی شي ودی ادمارونو یو خبره بل تکو دې زمانه کې دا موبایل ډېر لوی غم زه بار بار دا ویم جمعو کې ویم په تقریرونو کې ویم چې نن د فتنې لوی مصیبت موبایل دی او نن د فتنې لوی غم انټرنیټ موټر سایکل خو مې وې د فتنې لوی شی نن کې دی هغه موبایل او انټرنیټ ټول الکان او جنکې ته وو برباد نیٹ دیو نیٹ دیو اے سب اپیو کے ارو تیو پردے خدی تاو گورے او پا تصویر کیو گورے او پا نیٹ ور تاو گورے نو سچل باو کے یو منٹ با لذت محسوس کی یو منٹ دا غا منٹ لذت تا پارا دا خدے قہر والی پسارا لے اللہ خدے کی مونگ لے دیر لوی ذت را کرے دے بچی را کرے دی صحت را کرے دے انسانیت را کرے دے ایمان را کرے دے اگر یو سکن لذت تا پارا والی خپت قسم دې دا کمقل توب دی نو لگا زنانو لو پرده کو خا بار تا چیوزی پڑونه پس سره بورقه دی پس سره کلک پڑونه خد پس سره یہ بار تا ہوزی او مارکیٹونو که دی نگر دی میرا بانی دیو دی سالی دی خدو لسودا که که نمونگ سه شوی دی چی خدی دیو مونگ لسودا گانی که دا بی حیائی دا بی دا شرم دی حضرت فاطمه رضی اللہ تعالی نها حضور پاک سره ناستا و میاش خطه دیو وی فاطمه اگر میاش خطه وطه و نکتر بیا وتی بچی میاش بیا نہ کتن ای بچی پاتے می میاش خطلی دکن و ی اللہ رسولا بابا زو خود دوی می دری میش پی میاش تہ نہ گورما ولی وتا نہ گورے بابا دی وقت سڑی وتا گوری نو زمو د سلو نظر پدی میاش یو نو گورا شریعت کدا من نہ دی کہ یو سلیم دیوال تہ گورے خود مغه دیوال تہ گورے سمن نہ دی لیکن داغی حیا او چکل وفات کدن وصیت یو کو دا ڈولے چ مون پدی مڑی د پاسا چو کنا د زنانہ د پاسا دا دا اغیر واجو اغیر تا چاویلو چی پا حبشا که چی مر زنانم رشی و مقبره تیرون لرگی پی دا پاس ایک دی نو وصیت او که ویزا ما پا کٹ بانده با دقا سی لرگی که ده او دا لرگو دا پاسا با سادر واچه وی چی زما کفنم سوکو نوی دی او جنازه و بینا شپی که وی تو را دیتا حیاو الحیاو نصف الیمان حیاو ایمان ده زنانو که چی حیائی د ګنا نه بچی پرده دی کوي باقاعده مضبوطه پرده پخوا چې بخ ناوې واده شو او پلار کره بتلا رښتیا ووایه نو ټانګه کې به شاته ساده تړل او درې میاشتې پس بتله اوس خو پس په درې میاشتې او شاته به سادر ته وکړی او د کوچوان او د دې په منځ کې به په هغه سیټ بیل سادر تړلی قسم په خدای په پرده کې بتله او سور وزی بے پا کور کے دن نا دا لیور سر او دا سخر سر سترگی نا لگولی او سری بم سور وزی پلار سر سترگی نا لگولی پت با کور تا تراتا با او جنے بچے تا دری سلوم میاشتے پس پلار کارت لا او ڈولے تا با خیجول جلل با او خد با تراتا ہوئے او سیبا گو ڈولے تا چتا لاس وروڑے اگا مخینا تا قار شورو کی ولی ویزا ما رخ پی مات پا مخینا روانای دوسرا مخ کے روان نرے چادر او دا آیا کب طرف تلالا ادرانے بورقے سشوے اگر اس وقت دا نوے ڈیزائن والا خدے وقت شٹل کاک ہوئی سشوے اگر نو حیاء اچت شے دے چی خدے و رسول کم شے سڑی و خدے لخوخ کلے دے قسم پا خدے چی دا انگریز دخوخ نرے بہتر دے نو دا رواجو نو بنکو خوا پردو حیاء کے بزان ساتھ رب العالمین دے منگل دا حیاء دا پردے جون لکھ